إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدر منغتن کو دبركة رمضان خصوصي خبرونه سراز استا سرور مفتي سيد اثر علي شاه حاجي زي استا سو پادرانه جناب کي حاضر شوي. امید دربكم چې ان شاء الله روح جوړ به د الله تبارک وتعالى پر رحم او کرم کې بسري او يقينا یو ډيره بهترين مياش د رمضان المبارک اغه الله تبارک وتعالى په موږ تاسو باندې راوسته ده او پاغي کې د الله تبارک وتعالى مننه حاصل کو. پاغي کې د الله تبارک وتعالى رحم او کرم چې د اغره ټول کو راغون کو، چونکی د رمضان المبارک یو بهترین میاشت ته پاغي کې د الله تبارک وتعالى رحمتونه راوريږي. لیکن ضرورت د کمی خبرې ده، ضرورت د دې خبرې ده چې موږ ورشو او خپل لاسونه به سید کشکول اغه ونیسو. الله تبارک وتعالى نه موږ اوغواړو، الله تبارک وتعالى ورکوونکی ذات ده. محترم کتونکو، انن زمون خصوصي خبرونه به پدې باندې وی چې څنګه د روجې مقصد چې ده اغه صبر ده. یعنی الله تبارک وتعالى وی تاسو مانا مدد غواړي په مانزه سره، په روجې سره، په صبر سره. روجه یو ډیر بهترین عبادت دی او د الله تبارک وتعالى رحم او کرم چې دی اغا مونږ په دې سره چې دی حاصلولی شو. محترم، نن به ان شاء الله مونږ د یو ستر عالم الدین سره په ټلیفون لاین باندې ګورم چې موجود شوی وي، نو هغې سره ستړی مشي کو او بیا چې دی ان شاء الله د هغې نه به سوالات جوابات نشست هم شروع کوو. آی تینک چې هغې مونږ سره په لاین باندې شوي دي. زمونږ نن چې کوم ستر عالم الدین دی په ټلیفون لاین باندې، هغه مفتي ابوذر عثماني صاحب، اسلامي سکالر دی، هغې مونږ سره په لاین باندې موجود شوي دي. مفتي صاحب، السلام علیکم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مفتي محترم څنګه یې؟ صحت مو ښه دی؟ ټیک ټاک؟ الحمد لله، د الله کرم دی. د ټولو نه مخکې خو مفتي صاحب محترم، د ستاسو او د ستاسو د ټولو همکارانو حد درجه مشکور یم او یقینا د ستاسو په موږ باندې او په دې ټول حاضرینو ناظرینو سامعینو باندې یو لوی کرم دی چې د رمضان مبارک په دې مقدسه میاشت کې د داسې موضوعاتو انتخاب کوي چې یقینا هغه زمونږ د معاشري او زمونږ د چارپیچل یو اهم ضرورت دی. یقینا قابل تحسین یې تاسو او ستاسو ټول همکاران. جزاکم الله اکرمکم. ډیره ډیره مننه کوم مفتي صاحب محترم. چونکې د روجې میاشت ده او په هر ځای کې موږ ګورو، هر چېرته چې لاړ شو خامخا دوه کسه درې کسه چې دی هغه په داسې دغه کې وي چې هغې د جنګ جګړې په شدت کې وي. یعنی اکثر موږ ګورو مفتي صاحب محترم، دویم هر دویم کس دا خبره کوي چې یار زما روجه ده او ګوره دماغ مې مه خرابه، ګوره دا چل دی، ګوره هغه چل دی. نو ما وي چې نن په داسې یو ستر ټاپک باندې گفتگو وکړو چې هغه زموږ د معاشرې حصه ده، چې خلک په هغې طرف ته توجه نه ورکوي. څنګه چې الله تبارک وتعالی زموږ د خوراک سکاک نه، د حلال سیزونو نه روجه کړې ده، داسې د نور اشیاو نه هم چې په هغې کې زموږ اخلاقي کرکټر دی، هغې کې زموږ عادات او اخلاق چې دي، هغې باندې هم موږ کنټرول وساتو. نو ما غوښتنه کوله مفتي صاحب محترم چې نن موږ خپل وروڼو خویندو ته یو داسې خپرونه کې داسې یو ټاپک ورکو چې هغې ته غوسه ډېره زیات راځي، چونکې هر سړی چې دی هغه ذهني روټین چې دی د هغې بدل شي، د خوراک سکاک روټین بدل شي، نو خامخا هغه داسې ابتدا په رمضان کې چې دی هغه داسې بیلنس نه وي. نو ما وایي چې داسې یو ټاپک راوړو، داسې خپلو کتونکو دپاره داسې خپرونه راوړو چې په هغې کې د هغې د روزمره زندګۍ سره چې کومه مسله راپورته کېږي چې هغه غوسه ده. یعنی غوسه یو خطرناک سیز دی. مفتي صاحب محترم، غواړم چې تاسو غوسه اکسپلین کې چې زمونږ قدرمن کتونکي زمګرونه خویان دی داغې نه خبر شي چې غوسه څه شیز دی. یعنی اکثر خلک غوسه شي او په غوسه کې بیا داسې حد ته لاړ شي چې د روجې هغه تقدس پامال شي، د روجې هغه اهمیت چې دی هغه خراب شي او په خپل منځ کې داسې گفتگو کې چې هغه خلاف شریعت وي، نو څه به وایې د غوسې په اړه باندې؟ بالکل مفتي صاحب محترم، ډېره اهمه پوښتنه. یقینا الله جل شانه چې انسان لره کوم صفتونه ورکړي دي، کوم خصلتونه ورکړي دي، نو دا ټول بې ځایه نه دي. د دې ټولو د انسان ته ضرورت دی. نو ځکه دغه صفتونه او دغه خصلتونه الله جل شانه د انسان ته ورکړي. مفتي صاحب محترم، اهمه پوښتنه تاسو وکړله چې غوسه څه شی دی. نو غوسه به ذات خود یو بد څیز نه دی، خو د غوسې نه چې کوم نتایج مرتب کېږي نو دغه نتایج دغه ډېر بد دي. او دین اسلام موږ ته د داسې قسمه نتایجو د مرتب کولو اجازت هرګز نه راکوي.
غصه بذات خود د انسان ته فایده هم ورکوي، لکه غصه د انسان د سلف ډیفنس لپاره هم ډېر په کار راځي، انسان ته خپل حفاظت هم کولی شي. دغه رنګه میدان جنگ ته لاړ شي انسان او هلته بیا د غصې اظهار نه کوي او د خندا خوشحالۍ اظهار کوي، نو دغه ځای کې هم دا خندا خوشحالي د تفایده نه ورکوي بلکې غصه د تفایده ورکوي. اوس کو راځو معاشرتي زندگی ته، او معاشرتي زندگی کې بیا موږ غصه کوو نو دین اسلام موږ ته دغه اجازت نه راکوي. قرآن عظیم شان کې د غصې متعلق الله جل شانه فرمایي: والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس ان الله يحب المحسنين. د غصې متعلق الله جل شانه فرمایي چې کوم خلک غصه نه کوي او غیظ و غضب د خپل زندگی نه ویستی وي، نو دغه خلکو باندې الله جل شانه خاص احسان کوي. عقائد جهان سرور کونین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم له صحابی راځي او ورته وی چې اے الله رسول صلی الله علیه و سلم ما ته یو نصیحت وکړه، او سین ما ته سه وصیت وکړه نصیحت وکړه. نبی کریم صلی الله علیه و سلم ورته فرمای: لا تغضب، او سمکه بیا ته او فرمایل چې اے الله رسول نور نصیحت راته وکړه. یا ورته عقائد جهان سرور کونین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي: تغضب غصه مه کوه. په درېیم ځل کښې بیا تپوس کوي، بیا ورته نبی کریم صلی الله علیه وسلم جواب ورکوي چې لا تغضب غصه مه کوه فردد مرارا وتکرارا. احادیثو کښې دغه الفاظ راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ورته بار بار ویلي چې ته غصه مه کوه، نو دې نه تا پته لګي چې دا غصه دا د انساني ژوند کښې څومره نقصاندېه څیز دی، او یقینا دا زموږ د معاشرې دپاره یو لوی ناسور دی چې نن زموږ د معاشرې یو حصه ګرځېدلې دی. یقینا دین اسلام خو زموږ د معاشرې کمبورایانې دي، د هغې د حد درجه د کمولو او د ختمولو کوشش کوي. نو په دغه حوالې سره د دین اسلام دغه تعلیم چې لا تغضب غصه په یو حالت کښې هم انسان لره نه ده په کار، د دین اسلام دغه تعلیمات دا اپنو کړو، یقینا دنیا به مو هم بهتر وي او آخرت کښې را سره هم د کامیابۍ او د کامرانۍ کاملې او مکملې وعدې وي. یقینا مفتی صاحب محترم، که چېرته موږ وګورو نو د روژې مقصد دا دی چې انسان کې د صبر ماده زیاده شي. یعنی که هغه زنانه دي او که هغه نارینه دي، که هغه سخت کار کوي، مشکل کار کوي، او هغه په روژه کې دی، که هغه ته څوک غلطه خبره کوي، که هغه ته څوک سپورې ستغې وایي، لیکن بیا هم هغه کوشش کوي چې یاره هغه ووایي یاره زه روژه یمه، زما روژه ده، نو ماله نه دي په کار چې زه تاسو سره بحث وکړم، مباحثه وکړم. او د غصې داسې ډېر سیزونه د هغه د خولې نه بیا وځي، څنګه چې تاسو فرمایل غصه په بعضې حالاتو کې څنګه تاسو فرمایل بهتره ده، لکه میدان جهاد کې ده، نو دغلته اوس غصه بهتر سیز دی، ځکه چې که تا کې جاه و جلال نه وي، تا کې غصه نه وي، مخالف چې کوم کفار دي هغه بیا د هغې روب چې دی هغې باندې ستا روب نه راځي، نو د هغې دپاره غصه په کار ده. لیکن په داسې حالاتو کې مفتی صاحب محترم، که چېرته غصه وي چې هغه په زنانو باندې غصه شي، په ماشومانو باندې غصه شي، نو یو خو د روژې تقدس په عمل کېږي، یو خو د روژې هغه بهترین والی چې دی هغه ساقط کېږي. څه به وایي دې باندې چې زمونږ اکثر داسې جرنل غوندې موږ ګورو چې زمونږ اکثر نارینه بهر به مفتی صاحب ټیک ټاک وي، لیکن چې کله کورونو ته راشي د خپلو زنانو سره به چې دی هغه بدسلوکي شروع کړي، او داسې گفتگو به شروع کړي چې هغې به پرې خفه شي. یعنی هغې ټوله ورځ کار کوي، په کوکینګ کې لګیا وي، غریبانانه دې وخت نه تقریبا لګیا شوي وي زمونږ زنانه خویان دی، او بیا مختلف کارونه کوي تر د ماښام افطارې روژې ماتې پورې، او بیا دغه هلکان یا دغه مشران یا دغه نارینه چې دی کور ته راشي په زنانو باندې غصې کوي او د هغې دلازاري کوي. داسې ډېر هلکان پکې شته نو جوانان چې هغه د میاندو زړونه ازاروي. څه به وایې دې باندې چې دا زمونږ د معاشرې یو خطرناک پهلو ده چې هغه هلکان چې کوم نوجوانان دي په خپلو میاندو باندې په خپلو خویاندو باندې غصې کوي، او داسې غصې کوي چې د هغې بې عزتي پې کېږي، د هغې عزت نفس پې مجروح کېږي، د هغې د زړه نه ورته بددعا وځي. څه به وایې دغه هلکانو ته، دغه نوجوانانو ته، او دغه قسمه غصې کوونکو خلکو ته؟ بلکل مفتی صاحب محترم، یقینا دا داسې قسمه خلک چې هغه په خپل ځان باندې کنټرول نه شي کولی، په خپل ځان قابو کښې نه شي راوستی، نو د داسې قسمه خلکو دین اسلام ډېر مذمت کړی دی. او څنګه چې تاسو وفرمایل چې بدقسمتۍ سره مونږ دا روژه دې لت غصې نوم دویم ورکړی دی، هر دویم کس هم په دغه سوچ کښې وي، په دغه فکر کښې چې یاره
د فلانکي سره دوی خبره نه کوم روجه داسې نه چې ماغې راته وکړي یا بل کس د سره خبرې کوي نو دی ورته وایي لکه ډېرې خبرې مه کوه روژه مې نیولې ده. جی نو بدقسمتۍ سره مونږ د دین اسلام او د الله جل شانهو دغه حکم کوم چې د روژې متعلق دی او د هغې چې فلسفه د صبر او د استقامت ته نو هغه مونږ الټه کړې ده. مونږ په دې کې عدم برداشت طرف ته رجوع کوو او څنګه چې تاسو فرمایل چې یقینا زمونږ نارینه چې نن سبا دي په معاشره کې او په عام کول کې نو د هغوی نه برداشت ښودی دي او کور کې به بهر به ښه د خندا خوشحالۍ ژوند تېروي زندګي تېروي خو چې کله کور ته راشي نو ازمرۍ یې د بریتو نیولي د داسې قسمه بهیویر او د داسې قسمه رویې اجازت دین اسلام موږ ته نه راکوي. د عقایدو جهان سرور کونین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم زندګۍ ته وګورو که نه د هغه زندګي زموږ دپاره آیډیل دی نمونه حیات دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به چې کله کور ته رادننه شو نو په ګیټ باندې به حضرت مور عائشه بی بی رضی الله تعالی عنها ته د مینې او د محبت اوازونه کول او کله به ورته یا عاشو ویلي او کله به ورته نور د مینې او محبت الفاظ ویلي نو د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم زندگی د زموږ دپاره نمونه حیات دی. هغه چرې هم په خپل کور والو باندې په خپلو زنانو باندې غیظ او غضب نه کړی. مقصد مفتي صاحب دا شو او مغه د رسول اقدس صلی الله علیه وسلم مبارک دا حدیث مبارک چې خیرکم لاهلی و انا خیرکم لاهلی مونږ لم پکاره چې مونږ د خپل اهل عیال سره او دا یو ښه عادت دی او د نبی صلی الله علیه وسلم مبارک فرمان مبارک دی. قدرمنو کتونکو مونږ سره وخت شوی دی یو وړې غونډې ته دمې طرف ته ځو چېرته کې مزه مونږ سره اوسه. جی قدر منو کتن کو پروگرام کې ځلې بیا ستړي مشو هر کله زمګ تاسو نو ګټه ان شاء الله جاری او ساری وي. محترم کتن کو زمنګ خصوصي خبرونه روانه ده چې پر رمضان مبارک کې خصوصي توګه باندې منګا د غوسې نه ځان وساتو په هر حالت کې چې دی منګا هغه غوسونه کو کوم چې زمنګ منګا معاشرتي معاشي بګار جوړيږي او دغه رنګ د غوسې داسې اقسام چې هغه مونږه وپېژنو چې هغه مونږه بیا آینده زندګۍ کې د هغې نه ډډه وکړو هغه ونکړو. مفتي صاحب محترم دارت وایي چې دا غوسې څه اقسام دي؟ بالکل مفتي صاحب محترم، علامه ابن جریر رحم الله فرمایي چې انسان په درې قسمه دی. جی هغه د انسان کټګرایز کړی دی، د هغې تقسیم یې کړی انسان په درې قسمونه باندې. یو کامل انسان چې هغه مکمل انسان وي او هغه ته د انسانیت چې کوم صفات دي او د انسانیت چې کوم ډیفینیشن دی هغه په هغه باندې لاګو کیږي او د انسانیت په ټولو تقاضو باندې برابر وي د ته کامل او مکمل انسان ویل کیږي. او دویم دی نیم انسان. نیم انسان هغه دی چې هغه د انسانیت په دې تقاضو باندې لږ شانتې برابر نه وي. او دریم هغه چې هغه ډو بیخي انسان نه دی. نو بیا دا تقسیم کړی چې کامل انسان هغه دی چې هغه له غوسه نه ورځي، یا هغه له غوسه راځي خو ډېره زر ختمېږي، نو دا کامل او مکمل انسان دی. او دویم هغه انسان چې هغه نیم انسان دی، نو هغه انسان چې هغه له زر زر غوسه ورځي خو دا غوسه بیا زر زر ختمېږي، نو دا نیم انسان دی. یعنې دته نیم انسان ته ویلی شي او نیم ورته د انسان د تعریف نه ته لری کولی شي. او دریم خو هغوی د انسانیت په هغه فهرست کې هم نه دی شامل کړی، د انسانیت دغه فهرست نه هم بار کړی دی چې هغه بالکل انسان نه دی چې هغه له غوسه زر زر ورځي او بیا غوسه ختمېږي نه. مفتي صاحب محترم، بعضې خلک داسې وي چې د هغوی غوسه ډو ختمېږي نه. بالکل اوس حال کې یو واقعه پېښه شوې وه، دا ګراوند ریالټي ده، کیسه واقعه کیسه او دغه رنګې واقعه نه ده. یو کس ګاډی اغوستی و او نوې ګاډی اغوستو کور ته راوست، کور کې خو چونکې ماشومان وي نو یو ماشوم یې سره لاس کې میښ و په هغه ګاډي باندې لکیرې راښکلې. یعنې ګاډی سکریچ چې وکتل، جی پلار چې وکتل چې زما په نوې ګاډي باندې ماشومې لکیرې راښکلې، نو هغه په غیظ او غضب کې راغی او په غوسه کې راغی او د ماشومې د لاس نه یې دغه میښ واغوست او په لاس یې ور کرښې او لکیرې راښکلې. هغه ماشومې ته د هغې نه کینسر ولګېد او بیا ترې دواړه لاسونه کټ کړی شو.
الله بیا به دغه اکبر. ماشومی پلار ته وی چې ابا جانه زبا ستا گاڑی لچر هم گوت نوڑا مخمال خپل لاسونه واپس راکا الله ولاته اکبر چې الله اکبر، یعنی مفتی صاحب دومره سلام دا هغه وحشی توب هغه مرحله کراس کړه، دومره او بالکل حالت کراس کړه چې هغه داسې یو قسمه کار وکړه چې د خپل بچی نه چې دی هغه لاسونه کټ کیږي په دې باندې چې یاره ته زما ګاډی خراب کو، دومره هغه د زناورتوب حد طرف ته لاړ تقریبا چې انسان نو دومره لاړ شي څنګه تاسو ځکه تعریف کړی علامه ابن فرمایلی. جرير رحمت الله عليه فرمایي چې دا ډو انسان دی چې هغه له غوسه ورځي او دغه غوسه باندې کنټرول نه وي، برداشت نه وي، دا خو بالکل د انسانیت اړو پیرت کنه دي شمه. یقینا دا تاسو داسې مثال ورکړه چې دا داسې زمونږ په معاشره کې داسې حالات دي چې هغه انسان دومره غصې کې لاړ شي چې هغه د خپل بچی ته بیا نه ګوري، د خپل زوی ته نه ګوري، او داسې قسمه غصه چې هغه د خپل زوی هغه محبت پکې بیا کراس کې، نو واقعي دا انسان ورته بیا نه ویل کېږي، دا خو د ځناورو په مرتبه باندې شو چې هغه خوږ درد پکې نشته دی، هغه کې احساس نشته دی. دغه رنګ مفتی صاحب محترم د دې غصې معاشي هم ډېر نقصانات دي، جی اکونومي اعتبار سره هم دا غصه د انسان لپاره ډېر نقصان دی. لکه تاسو به لیدلي وي په معاشره کې چې کله انسان ته غصه راشي نو دی په خپل حالت کې نه وي. شیطان نه تپوس وکړی شو که نه جی، چې دا ډېر انټرسټنګ خبره ده. شیطان نه یو بزرګ تپوس کوي چې ته انسان په کوم حالت کې ډېر زیات دوکه کوې، نو شیطان ورته وایي چې دا خو زما سیکرسي ده، دا خو زه چاته نه وایم، خو به هر حال تا ته ووایم. او هغه ځکه چې کله انسان له ډېر غوسه ورشي نو زه دقه غوسې نه ډېره کټه فایده اخلمه او د ته ډېر لوی نقصان، د ده زندګۍ ته نقصان، د ده معاشرې ته نقصان، د ده دین ته نقصان. بعضې خلک مفتي صاحب محترم غوسه کې راشي دین ته کنځلې کوي، جی جی او داسې یو قسمه الفاظ وي چې د اسلام نه او د مذهب نه پکې لاسونه هم وینځي، نو دا غوسه چې دین اسلام حرام مفتي صاحب زه یو بله خبره پکې زه اډ کوم. مفتي صاحب محترم تاسو څنګه فرمایل چې د دین نقصان هم کیږي او دنیاوي پکې هو داسې غټ بل نقصان کیږي چې هغه که چرته مونږ ګورو د طلاق چې څومره ریشوز دي، د طلاق چې څومره کیسز مونږ ته رامخ کېده کیږي، او که مونږ د هغې جایزه واخلو نو هغه طلاق چې دی هغه معمولي غوندې خبره باندې غوسه، او غوسه داسې حد ته ورسي چې یو تور سرې ته یو زنانه ته پکې طلاق میلو شي. نو څنګه تاسو فرمایل محترم غوتونکو، مونږ له پکار دي چې مونږ غوسه باندې کنټرول راولو او مونږ په غوسه کې ډېر احتیاط وکړو چې داسې څه کلمات زموږ د خولې نه ونوځي، داسې څه قسمه ګفتګو مونږ ونه کړو چې په هغې باندې مونږ هغه بیا وروستو پیمانه یو زمونږ دنیاوي نقصان وي، زمونږ دینی نقصان وي، نو د هغې نه مونږ بیا چې دی محفوظ شو. جی مفتي صاحب محترم، دغه رنګ مفتي صاحب محترم څنګه چې تاسو فرمایل چې نن سبا زمونږ په معاشره کې د طلاق دغه ریشو دا انتهایي سوا شوې ده، جی او دا خلک مونږ راشي او بیا وایي چې مفتي صاحب محترم ما خو په غوسه کې طلاق ورکړی، نو طلاق وي هم په غوسه کې، دا خوشحاله کې اوسو کې بالکل چا هم داسې نه وي چې کپ چایو کپ نه ګوټ واخلي او په خندا خوشحالۍ کې ښځې ته ووایي چې تاله ما طلاق درکړه. طلاق واقع کېږي هم دغه غوسه کې، او یقینا دا تاسو ډېر بهترینه خبره وفرمایله چې طلاق خانداني نقصانات هم ډېر زیات دي. بعضې څیزونه داسې وي چې د هغې انفرادي نقصانات وي، بعضې څیزونه داسې وي چې د هغې نقصانات دا اجتماعي وي، د ده خاندان او دغه د سره ریلیټډ د کور والا چې خاندان د دوی هله ډې زندګي دا تباه او برباده شوه. زمونږ خو د پښتنو معاشره ده، طلاق خو مونږ یو بد څیز کنسیډر کوو او داسې څیز یې کنسیډر کوو چې هغې سره د ژوند دغه لاسونه هم وینځو. نو یقینا دغه رنګ مفتي صاحب محترم، دا غوسه دا دومره خطرناک څیز دی چې دا د انسان خپل صلاحیتونه خرابوي. لکه هر انسان کې الله جل شانه مختلف صلاحیتونه کې خوستي دي، بعض انسانانو کې الله جل شانه قائدانه صلاحیت کې خوستي، د لیډرشپ صلاحیت کنه جی، نو مشهور خلک او د غرنګي پوهان او په دغه فن باندې ماهرین خلک وي چې دا غوسه دا دومره خطرناک سیز دی چې دا د انسان دغه د لیډرشپ دغه صلاحیت تا ختموي. او یقینا مونږ وینو چې کم لیډر کې غوسه انتهایی سیوا وي نو هغه مخ پرمختګ نه کوي، ترقی نه کوي. امام ابو حنیفه رحمه الله دا غوسه چې د لیډرشپ هم خرابوي او لوی نه لوی قیادت هم خرابوي. بالکل حقیقت دی.
دا مفتي صاحب محترم امام صاحب امام ابو حنيفه رحمه الله عليه دا نن چې نن ژوندې دي نو دا اسی ژوندې نه دي دا خلکو په خپل ځان باندې په خپل بیهیویر باندې په خپل رویو باندې محنت کړو په هغې کنټرول راوستی نو نن د هغوی دا نوم چې زمونږ تاریخ کې زلنده باب دی نو دا د هغوی د دغه محنتونو د کوششونو نتیجه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه له په سره غرمه کې یو کس راځي سره غرمه ده تک کڼه غرمه ده او امام صاحب اوده شوي دي سترګې ورغلي دي بالهانه کې بره پروت دی او یو کس راځي ور ډبوي امام صاحب وویل په دغه سره غرمه کې د خوب نه راپاسي او راوځي یو مفتي صاحب محترم عام حالت ته مونږ وګورو چې یو انسان د خوبه راپاسي لکه چې خوبه نو هغه څومره ډسټرب وي او ګډوډ وي که نه جي نو امام صاحب راوځي او گیٹ لگاؤ دی دروازے لا اور چگور نوجوان ولاد دی نوجوان تو نوجوان اصل چل لیا اور تو حضرت ماں کو مسئلہ راوڑے دے یو مسئلے لڑا گا لینا نام سے بولتا ډیر په خسته انداز کې او په خنده پېښانه کې ورته وایي چې وایا مفتي محترم یعنی د امام صاحب چې کوم انداز دی موږ لم پکار دی چې موږ هغه انداز اختیار کو او موږ غوسه کنټرول کو مفتي صاحب محترم ان شاء الله تاسو سره به زموږ گفتگو جاری وي قدرمنو کتونکو موږ سره وخت شوی غونډې دمه طرف ته ځو چرته کې مزه موږ سره اوسه جی قدر من غتن کو پروگرام کې ځلې بیا ستړي مشو هر کلی محترم غتن کو زمنګا خصوصي خبرونه روانه ده چې مونږ د غوسې نه ځانو ساتو دغه ډیر زیات نقصانات دي څنګه مفتي صاحب محترم فرمایل د مینه مخ کې چې د امام صاحب کم حلو مو د امام صاحب کما هغه صبر او مفتي صاحب محترم تاسو ډیره بهترینه گفتگو شروع کړې و غواړم چې تاسو دغه نه بیا مونږه مستفید کې زم کتن کې هم مستفید کې محترم جزاکم الله نو امام صاحب ورله په دغه سره غرمه کې راوځي یو خو مونږ خپل حالت ته وګورو مفتي صاحب محترم خو داسې ټایم کې زمونږ څوک داسې مطالبه یا د مسلې تپوس کوي نو زمونږ ریاکشن به څه وي خامخا به پرې غوسه کوو نو امام صاحب ورته ډېر په حلم او په بردباري او په برداشت سره وایي چې څه مسله ده دغه نوجوان ورته وایي چې حضرت ما ته خو څه پورې مسله یاده وه خو چې ته راغلې نو مسله رانه هېره شوله امام صاحب ورته وایي چې خیر هېڅ خبره نه ده او چې کله درته رایاد شي نو بیا راشه بیا زمانه د مسلې تپوس وکړه واپس امام صاحب وختو سترګې ولګولې چې کله سترګې ورغلې بیا ورته کېږي دوباره امام صاحب راکو شو چې ګوري مو هغه فلانکې نوجوان ولاړ دی بیا د امام صاحب تپوس کوي چې څه دي یو مسله ده او مسله راته رایاد شو نو یو ښځه ووایه چې هغه غوږ کې خو دغه نوجوان ورته وایي چې مسله خو رانه بیا هېره شوله امام صاحب ورته په دویم ځل هم وایي چې خیر هېڅ خبره نه ده چې کله درته رایاد شي نو بیا ماته ووایه دا مفتي صاحب محترم سره غرمه ده خولې پرې راماتې دي په امام صاحب باندې او د بالخانې نه چې انسان سفر کوي تګ راتګ او خوب ډسټرب کېدل او بار بار راتګ جی ګران کار دی ګران کار دی په درېیم ځل امام صاحب بیا اوده شو سترګې ورغلې او بیا ورته کېږي نو بیا چې راکو شو نو دغه فلانکې بیا ولاړ دی یا مسله خو راته رایاده شوه یو ښځه څه مسله مفتي صاحب محترم دې سوال ته لږ وګورو سوال نه اندازه واخلو چې دا څومره د غوسې خبره ده خو داسې قسمه سوال زمونږ نه وشي په معاشره کې نو زمونږ به څه ریاکشن نو دغه نوجوان ورته وایي چې امام صاحب دا راته ووایه چې دا ډکو دسما دي دا ډکې نچازي دا خوږې وي کو ترخې وي نو داسې قسمه کوېسچن یې وکړه نو امام صاحب ورته ډېر په حلم او په بردباري او په برداشت سره وایي چې دا خو خوږې وي دا ډکو دسما دي دا خوږ وي نو دغه ته دوباره تپوس کېږي ولې تا څه کړی دی چېرته چې ته وایې چې خوږ دي یعنی دومره بل شخصیت ته داسې قسمه سوال کول او دومره بار بار هغه ډسټرب کول او هغې نه پس چې دی هغه بیا څومره د صبر مظاهره کوي جي بالکل جي نو هغه ورته وایي چې امام صاحب ورته وایي چې نه ما څه کړی نه دی خو ما له الله جل شانهو عقل او فهم او فراست را کړی دی او د عقل تقاضا دا ده چې کوم یو څیز خوږ وي نو هغه له مچان ډېر زیات راځي نو چونکې دغه ډکو دسماتي له مچان ډېر راځي نو زما اندازه دغه ده چې دا به خوږ وي
نو دغه نوجوان ورته پخپو پریوته ورته وی چې حضرت ما معاف کا ما و یو بل کس مقابله کې خوستی وه او مقابله دا وه چې هغه وی چې سفیان ثوري په دې وخت کې د ټولو نه زیات برداشت کوونکی دی او ویما وی چې سفیان ثوري د زیات برداشت کوونکی دی او هغه وی چې امام صاحب دی وینم چې احساسو دا حلم او بردباري او دا برداشت ما ولیده یقینا د زیات برداشت حامل هم تاسې دا امام صاحب چې ژوندی دی او د هغه دا نوم ژوندی دی نو دا د دغه مراحلو نه دغه خلک تیر شوي دي. نن په مونږ غوسه کوو او د غوسې باندې زمونږ برداشت نه وي نو بالکل دا ځان سره کنسیډر کړو چې زما د لیډرشپ صلاحیت چې دی دا بالکل 0.0 دی. جی مفتی صاحب محترم دا غصې څنګه تاسو د صبر په اړه باندې ډېره بهترینه واقعه چې د غره مخکې کړه چې موږ لا هم صبر پکار دی او موږ خپل مرتبې ته خپل منصب ته لوی نه وایو که چېرته په معاشره کې زموږ څوک عزت کوي احترام کوي نو د هغې هرګز دا مقصد نه شو چې موږ لوی شو. لوی الله تبارک وتعالی ذات اقدس مبارک دی او موږ له چې دی تکبر نه دی پکار، موږ له ریاکاري نه ده پکار، بلکې موږ له صبر نه چې دی کار اخیستی پکار دی. یعنی تاسو څنګه وفرمایل امام صاحب دومره بهترین شخصیت دومره لوړ او ستر شخصیت او بیا د هغې نه داسې ډسټرب کول بار بار او بیا د هغې نه داسې قسمه سوال کول چې د هغې اړو څه فایده نشته دی، که هغه څوک زده کړي او زدنه کوي د هغې اسم نشته دی. البته چې دی هغه نور هم ذهني هسې ټینشن کې مبتلا کوي انسان، لیکن هغه کس چې دی معلومات دا کول چې د امام صاحب صبر معلوم شي او د هغې صبر واقعي ډېر زیات و. الله تبارک وتعالی د صبر په مقام باندې هغې ته داسې ډېر مقامات صبر هم پکې و، داسې نور کوالټیز هم امام صاحب محترم کې موجود و. الله تبارک وتعالی نوم چې دی اوس پورې ژوندی ساتلی دی. مفتی صاحب محترم، دا غصې چې کوم جسمانی او داسې معاشرتي او معاشي کوم نقصانات دي غواړم چې په هغې باندې هم گفتگو کې. جی مفتی صاحب محترم زموږ غږ اورئ تاسو؟ بالکل جی، زما آواز درځي؟ جی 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 ټیک شو. ما وی مفتی صاحب چې دا جسمانی کوم نقصانات دي د غصې چې جسم ته کوم نقصان ورکوي یا فاینانشل کوم نقصانات دي یا د معاشري سره کوم تړون کې کوم نقصانات دي غواړم چې په هغې باندې گفتگو فرمایئ. بلکل مفتی صاحب محترم، د غصې جسمانی نقصانات دا ډېر زیات دي. جی او څومره چې طبیبان دي او ډاکټران دي او ماهرین طب دي او په دغه بدنیاتو باندې پوهان خلک دي نو هغوی همدغه تعلیم او دغه درس ورکوي چې یاره تاسو په یو حالت کې هم غوسه مه کوئ، په دې د دې جسمانی ډېر بد اثرات دي. د ټولو نه لوی اثر په جسم باندې دغه دی دا غوسه دا د انسان د بلډ سرکولیشن د انسان په دې بدن کې د وینې د نقل و حرکت ته بلډ سرکولیشن وایي. مفتی صاحب محترم نو هغوی وایي چې دا د انسان د بلډ سرکولیشن ډسټرب کوي او کله چې د انسان په جسم کې بدن کې د بلډ سرکولیشن ډسټرب شي نو د ده دا وجود دا مخکې پایداري نه کوي او بعضې حالت کې خو داسې وشي چې کله د انسان د حد نه زیات غوسه شي نو د ده دا وینه د مازغو ته چې کوم رګونه راغلي د بلډ سرکولیشن دپاره د وینې د ګردش دپاره نو هغه حد درجه تیز شي او بعضې وخت کې خو داسې وشي مونږ پښتو کې یو متل دی لکه د سر رګ یې وشلېده نو اکثر پکې همدغه خطره وي چې د ده د بلډ سرکولیشن د وینې د حرکت دا د حد درجې سوا شي او قریبه داسې وي چې ډېرو خلکو ته د دغې نه مرګونه هم واقع شوي دي. نو جسماني اعتبار سره هم دا غوسه دا ډېر نقصان دی حسیز دي. ماهرین طب لیکي چې کوم انسان غوسه کوي نو دغه انسان ته به هارټ اټیک ډېر زیات راځي او د هارټ اټیک دغه وجه هم دغه بیان کړې ده چې د هارټ اټیک مختلف وجوهات دي او په هغه مختلفو وجوهاتو کې یو غټ ریزن او یو غټه وجه دا د غوسې هم ده چې کوم انسان غوسه کوي نو ده ته دغه مسله او دغه تکلیف دا زیات راتلی شي. دغهرنګه محترم جی جی فاینانشل نقصانات باندې هم غواړم چې گفتگو فرمایئ چې کوم د معاشي ډېر نقصانات دي. د غوسې مونږ به لیدلي یو په معاشره کې انسان غوسه شي او لاس کې ورسره یو قیمتي څیز وي هغه ځمکې له راګوزار کړي لکه مفتي صاحب محترم څنګه چې تاسو سره نن سبا په حالت کې آیفون سیټ دی او انسان له غوسه ورشي او دغه آیفون سیټ ځمکې له راګوزار کړي نو دا خو 3-4 لاکھ روپۍ دي. معاشي هم ډېر زیات ده، بعضې وخت انسان غوسه شي او ډېر قیمتي څیز ته نقصان ور ورسوي.
نو دغه اعتبار سره هم ماهرین وي چې دا غوسه د انسان معاش ته اکونومي اعتبار سره هم د انسان لپاره ډېر نقصان دی سیز دی او کوم انسان چې غوسه کوي نو دی به معاشي سټیبل نه وي د ده به اکونومي لحاظ دا ډېر زیات ډسټرب وي. جی مفتی صاحب محترم، غوسه چونکه دومره خطرناک سیز دی او د هغې نه ځان ساتل پکار دی، قرآن او حدیث کې د هغې ممانعت راغلی دی، څه به کوو؟ داسې څه تدابیر دي چې هغې سره د انسان غوسه کنټرول شي او یو داسې میتډ او داسې طریقه زموږ کتونکو ته زموږ وروڼو خویندو ته وښایې چې هغې سره د هغې غوسه چې دی کنټرول کېږي؟ بلکل مفتی صاحب محترم، مونږ د یو داسې مذهب پالو ورځو، یو داسې مذهب پالو کوو چې د هغې کې د هر یو خبرې علاج شته دی. همدارنګه غوسه هم ده، غوسه که مونږ له راشي نو دین اسلام مونږ ته د هغې د بچو مختلف تدابیر ښودلي دي. قرآن عظیم الشان کې الله جل شانه فرمایي چې کله انسان لره غوسه راشي نو تلهغه پکار دي چې فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم، دی دې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي. دې سره چونکه غوسه دا شیطانی صفت دی او چې کله انسان لره شیطان راځي نو د شیطان نه د بچ کېدو دپاره د ټولو نه بهترین تدبیر دا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل دي. لومړنی تدبیر دین اسلام مونږ ته دا ښودلی دی چې کله انسان لره غوسه راشي نو دی دې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي. دویم تدبیر مفتی صاحب محترم، دین اسلام مونږ ته دا ښودلی دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو انسان لره غوسه راشي نو ده لره پکار دي چې دی دې خپل پوزیشن چینج کړي، دی دې خپل حالت بدل کړي. حالت بدلېدو نه مراد دغه دی چې که دله په ولاړه باندې غوسه ورغله یا دله دې ولاړ دی او په ولاړه کښې ده ته غوسه راغلله نو ده لره پکار دي چې دی کښېني او په دغه خپل پوزیشن چینج کېدو کښې دغه بلکل واضح امکان دی چې د دا غوسه به الله جل شانهو کمه کړي یا ختمه کړي. یا که ده دې ناستې دی او په ناسته کښې ده له غوسه راغلله نو ده لره پکار دي چې دی دې ډډه ووهي سندلي نو الله جل شانه به د دا غوسه دا ختمه کړي. او دغه رنګې نبي کریم صلی الله علیه وسلم مونږ ته بل تدبیر هم ښودلی دی چې کله انسان لره غوسه راشي نو ده لره پکار دي چې دی دې اوبه وڅښي. خو یقینا د اوبو خاصیت او د اوبو مزاج دا یخ دی او غوسه دا د مزاج نه ګرمه ده، نو یخ او د ګرم څیز د ختمولو دپاره عموما دغه یخ څیز استعمالېږي نو الله جل شانه به د ده دا غوسه دا ختمه کړي. او دغه رنګې مفتي صاحب محترم، نور هم ډېر تدابیر دین اسلام مونږ ته ښودلي دي، خو چې دا کوم درې تدابیر ما بیان کړ نو دا میجر تدابیر دي او په دې سره به انسان د ده دغه بد خصلت دغه بد خوي دغه بد رویه کومه چې زموږ د معاشرې یو ناسور ګرځېدلی دی او هغه غوسه ده نو دغه به الله جل شانهو د ده نه ختمه کړي. الله جل شانهو دې زموږ دا معاشره دا چارپیچل او زموږ دا ګرد نوا چې څومره مسلمانان وروڼه خویندې دي دا دې د غوسې د ناسور نه الله جل شانهو په امن و امان او په حفاظت کښې او د دې چې کوم بد اثرات دي د دې نه دې الله جل شانهو مونږ محفوظ کړي. جی مفتی صاحب محترم، چونکه زموږ د پروګرام اخرنی لمحات دی، غواړم چې داسې یو پیغام ورکې چې په هغې کې د غوسې د کنټرول په اړه به نیم گفتگو وي. د رمضان چونکه بهترین میاشت ده، بهترین روژې روانې دي، د رحمتونو عشره چې دی روانه ده، څه به وایې په دې باندې اخرنی یو پیغام به څه راکوې زموږ کتونکو ته؟ جی بلکل مفتی صاحب محترم، رمضان المبارک د هغې مختلف لهجې کښې که نه، په هغې کښې د ټولو نه لوی لهجې کوم دغه دی د رمضان المبارک چې دا انسان کښې به د صبر ماده سېوایي، د انسان کښې به د برداشت ماده سېوایي، د انسان به د تحمل واله وي. او که نه چېرې مونږ د رمضان المبارک په دغه مقدسه میاشت کښې هغه میاشت چې د هغې نوم الله جل شانهو په خپله کښېاخوستی دی او قرآن عظیم الشان کښې د هغې تذکره کوي چې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، د دغه مقدس میاشت کښې د هغې د تقدس خیال وساتو او د غوسې بلکل دا غوسه خو مونږ د رمضان نه بلکل وباسو چې رمضان کښې خو یو کس له هم غوسه نه ورځي، نو یقینا د رمضان المبارک چې دا کوم لاجک دی دا به حاصل شي. او که نه چېرې مونږ دا کوم معاشرتي برایانو کښې مبتلا یو او روژه د غیظ و غصب دویم نوم ګرځولی دی
او روزه د اوسي قسم وګرځول د نو یقینا په دغه روزه باندې الله جل شانه ناراضه کیږي او په دغه یعنی الله تبارک و تعالی مفتی صاحب محترم په دې بهترینو اوقاتو کې ناراض نه کو الله تبارک و تعالی رضا کو ډیر ډیر مننه کو مفتی صاحب محترم قدرمنو کتونکو غوسه چې دی دا زمونږ اعمال ته نقصان ورکوي زمونږ کردار ته نقصان ورکوي زمونږ اخلاق ته زمونږ مال ته زمونږ جسم ته نقصان ورکوي او دا الله تبارک و تعالی په موږ تاسو باندې رحم او کرم دی یو خصوصي یو بهترینه میاشت چې دا غه د رحم او د کرم روانه ده نو موږ په هغه کې چند نقصان ورنه کو الله تبارک و تعالی دی استاسو د اوریدل او کتل زمونږ په خپل دربار کې قبول او منظور او فرمای چرته چې خادباد او بریالي اوسه دل ویله پامان. السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته.